ډیر چالاک انسان وو. درې کسه یې وژلي دي او په میلیونونو ډالر یې غلا کړي دي. ته تېروتنه کوې انساله؟ نه یاشر خانه، نه. دا کار کنان کړی هم کنان او هم اوران له نورو سره یو ځای. اوران هم پکې دی. ټول کار دی لور سرته رسولی دی. له تا نه پرته کوم بل څوک هم په دې خبر دی؟ په خپلو ټولو دوستانو مو ټینګار کړی چې هیچ چا ته به هم په دې اړه څه نه وایي. یاشر خانه، موږ دوستان یو. مدیر روختون تراولو او کنه رئیسا؟ یو زلمه در تا وای لومړی هغه روختون که ثبت کی، بیا به وروسته هلته بستری شي. ولی ځکه خبره دوه طرفه ده، او یم کیدای شي پنځه طرفه وي. لکه چنګه آخرې خوا ته لاس اوږدوي. لاس قطع که چې بېغمه شي رئیسا؟ نه، دومره هم اسانه نه ده. زه ورته اړتیا لرم. اول وګورم چې چا ته لاس اوږدوي، چې ټول یو ځای پرې کړم. خیر، زه درته د روختون نه خبر درکوم رئیسا. سمه ده. بیروبار انسان ډیر ستړی کوي. پرېږده یې رئیسا، تا ورته ګواښ وکړه، له دندې خو دې ونه ویسته. اورهانه، که غواړې ورته چای یوسه. څه مې ونه ویل وروره. سلام علیکم. عالم دغه تا د ما موش او دغه څڼور پاکې څه وکړل؟ زه ځه، راشه دلته کښېنه. دا زما چای وسکا چې ته غلی شي او زما خبرې واورې. یعنې د شاته نه هم راته خوږې خبرې کوې که څنګه؟ ته پرېکړه وکړه، د چا کس یې؟ غواړې یو ځای واوسو که د ارسوی سره یو ځای کېږي؟ یا ما سره اوسه او یا هم د هغه غلام اوسه. اوس په دې که څه خبره ده چې د یو دوه مبارکو کسانو خبرې مې واورېدې؟ پرېکړه دې سمه وکړه. داسې نه کېږي چې شپې له خوا ماته راشي او ورځې هلته. موږ د ورځو جوماتو ته ځو او د شپې میخانو ته. دا چې ته دې په خپلو کسانو په کارې غواړې زور یې له ما نه وباسې. ګوره، زه داسې انسان نه یم. دا د جنګ میدان دی، هر څوک باید خپل ځای وپېژني. زه باید په دې اړه فکر وکړم. ښه فکر وکړه، بیا دې راته پرېکړه ووایه. چای دې واخله. په اجازه دې. کارونه په مدیر پای ته رسیږي؟ البته به چې پای ته رسیږي. دا ارسوی مارسوی هسې خوشی خبره ده؟ نه، دومره هم خوشی خبره نه ده. مدیر فکر کوي چې ډیر هوښیار سړی ده. زه تا سره یوه معامله کوم. مدیر چې روغتون ته وړي،
بیا به تا هغه تا ورورم ورته وایم یا به هر څه راته وایي او یا که ویم وایي ژوندی نه پرېږدم او که یې ونه وایم نو په شوق یې له منځه وړم. میرمنې جی، دا د څو سرلیکونه تر ټولو غوره سرلیک دی میرمنې جی. د هر څو یې په څیر انسانان چې خوشي کیږي تر ټولو ما ډېر ځوروي. تاسو مو خپلو هڅو ته دوام ورکوئ، دا نو څه معنی لري چې د هغه په ضد دلایل شتون نه لري. خپلو کارکوونکو ته مې لارښوونې کړې دي، دا د کار شانه پرېږدي. ښاغلی طغرل، دا یوه ډېره زشته مقاله ده. میرمن پری، ډېر مثبت عکس العملونه هم ترلاسه کړي، کله کله باید جدي چلند هم وکړو. څه اړتیا ده چې موږ په دا رقم یو خبره کې ځان ګډ کړو؟ یوه ورځ د قاضي په اړه لیکنه خپروي، بله ورځ هم د محکمې د پرېکړې په اړه لیکنه خپروي. زموږ کار دا ده چې ورځپاڼې خپره کړو، چې دا کار زموږ بې طرفي ښکاره کړي. زموږ کار یوازې دا نه ده چې د ورځپاڼې مدیر ولیکو او چاپ یې کړو، موږ هېڅ بې طرفه نه یو، د یو ځواکمن لوري ته کار کوو. د میرمن سانوالي متن په زړه پورې دی، هیله کوم دا خپور کړئ. دا نشه خپرولی، په دې اړه دعوه پرانیزي. ژمنه مو کړې وه زمانه پرته به دې اجازه نه ورکوله. د دې ورځپاڼې رئیسه زه یم. ښاغلی طغرل، موږ ته اجازه راکړئ. سمه ده میرمنې. لومړی دا چې د دې ورځپاڼې رئیس زما خاوند دی، او بله دا چې زه ټولې هڅې ستا لپاره کوم. ته لیونۍ یې چې له سارونانې سره ضد کوې. زما لپاره هڅه مه کوه او نم راته کار کوه. زه د خاوند سره د سینګارتون ته لاړه شه، خپل کالي دې وګنډه، ځان ته دې ډالۍ واخله، پوه شوې؟ هر کار دې چې زړه غواړي ترسره یې کړه. د دې مکتوب د خپرولو نه به وروسته پوه شي چې د دې ورځپاڼې رئیس څوک ده. ښاغلی سرجوق، دا تاسو ته رالیږلی. ژوندی اوسې ابراهیمه. ابراهیمه، دا ګوته د دوسیې په منځ کې وه. ښه نو داسې ده، ته صبر چې وی ګورم تاته جوړیږي او که نه. مقصد چه دی؟ چه خبره ده فریده؟ لیلا، غواړم چې ما سره واده وکړي. دا امکان نه لري. هیله کوم په دې اړه فکر وکړه، زر پرېکړه مه کوه. اړه نه یې چې ګوتمۍ واغوندې، خو در سره دې اوسي. دې باندې خو پوهېږې چې له تا سره څومره مینه لرم. زه غواړم چې ټول عمر ته له ما سره یو ځای واوسې. هیله لرم چې ته راته مثبت ځواب راکړې. فریده، هیله کوم. ښاغلی، اولادونه هم راغلل. پرېږده چې راشي. ښاغلی الهانه، مه غږېږه که نه پښیمانه کېږي. کېنئ. څه شوي د پلاره؟ کېنئ. تر اوسه مو کوم داسې کمی احساس کړی دی؟ پیسې، علاقه، محبت؟ احساس مې کړی. دا چې ولې پوښتنه مو وکړه نه پوهېږم، خو داسې معلومېږي چې رښتیا باید ووایو. خیر، زه یې وایم. څه کمی دې احساسه کړې ده؟ دولس کلی نه را په دې خوا له هېواد نه بهر ژوند کوو. د کومې علاقې، د کومې مینې په اړه خبرې کوې؟ په خپله خوښه مې ولېږلې. موږ ته ستا په کارونو څه؟ خپل کارونه به دې پرېښي وو، راغلی به وې، زموږ سره به دې ژوند کړی وو. یعنې
ده چې تاسو مو په کوچنیواله کې آوازې پرېښودئ، خلک به وژنئ، غلاوې به کوئ. پلاره، دا خبره درته میرمن نسرین وکړه. دا چې میرمن نسرین له دې خبرې نه خبره ده؟ خبره ده، خو هر څوک ستا په شان نه دي. سویسه د خپل اولادونو خوا ته ورغله، هلته یې له هغوی سره ژوند وکړ او اوس له خپل اولادونو ملاتړ کوي او له هغوی سره ده. زه یې ورکېږئ، نور مې مخې ته رانشئ. پلاره، هر څه چې درته ښه ښکاري هماغه وکئ، خو د څه لپاره په موږ باندې په غوسه شوئ؟ درته مې وویل له مخې نه مې ورک شئ، ورک شئ. ما پورته کوي ښاغلیه، ډاکټر ویل چې له کټه دې راښکته نه شي. ډاکټرانو ته ووایه چې ما په خپو ودروي، هر رقم درمل چې راکوي را دې کړي، که دواړه خپې مې قاتم شي زه هلته ځم. په خیر راغلې میرمن دجلې. ژوندی اوسې، څنګه یې؟ مهرباني وکړئ. ښاغلی باقي، خاوند خو به مې زما له راتګ نه نه خبرېږي؟ البته چې نه، د څه شي په اړه چې موږ غږېدلي یو هېڅوک هم نه خبرېږي. پایله یې معلومه شوه؟ معلومه شوه. ښه، ستونزه زما ده؟ تاسو هېڅ ستونزه نه لرئ؟ یعنې دا چې ستونزه زما نه ده، ډېره زیاته مننه کوم. تا غواړې ما رسوا کې؟ همداسې نه ده، ما درته وایم چې نه دې مخم. وګوره، سمه ده چې ما ته یې درناوی نه لرې، خو هغه چاته چې ورغلی و ده عمر او سپینېګري نه خو بې شرمېدلی وې، زه خو به دې بښلی وم. دا خو باید ومنې. نه دې بښم. ما یو فلم لیدلی و. کوم فلم و؟ مافیایي جوهر ماما. یو سړی د ایټالیا نه کټ مټ لکه ماما غونې مې یو چا ورته خپل حق نه بښه ډېر پخوا. دا کیسه مې سمه په یادم نه ده، وسله یې ورته داسې نیولې وه، موټر هم همداسې روان و چې ناڅاپه ورنه ډز وشو. بلکل همداسې یوه پېښه وه. تا هم مخکې دا فلم لیدلی و؟ نه، ته همدا ده څه وایې ته؟ وګوره، دروازه خلاصه کړه، باندې وغورځوه، داسې نه کومه ستونزه جوړه شي. جواره، تا څه وایې؟ تاسې دواړو ته مې خپل حق نه بښم. نه نه، ته غواړې چې خدای پاک له ما نه کرکه وکړي؟ همداسې ده. ارسو دې یاد کړ؟ هو، ارسو یو غلوبیک، نوم یې باید په روغتون کې لیکل شوی که نه؟ تاسې صبر وکړئ، زه یې ګورم. غایا، ته دلته؟ نیلګون، څنګه یې؟ ښه یم، خیریت دی؟ د یو ناروغ لیدو ته راغلی یم، خو نه پوهېږم چې نوم یې ولې نشته، په لیست کې هم نوم نشته، زنګ ورته هم ځواب نه راکوي. کولی شي په پیدا کول کې راسره مرسته وکړي؟ نوم یې څه شی دی؟ ارسو یو غلوبیک، پښه یې ماته ده او بله پښه یې سوځېدلې ده. زه یو ځل وګورم. تلیفون د ګلکه عبدالحیا.
رئیسا ته سمه خبره کوې خو ته باید زموږ خبرې واورې. زه نه غواړم څه واورم او نه هم وخت لرم. زه باید لاړ شم. هر چېرته چې زه باید یو ځای لاړ شو. زه د جاهد سره ځم. که غواړې چې چای درکړم مهرباني چای به درته راوړي. وروره ته ولې دومره ټینګار کوې؟ ها هغه سمه خبرې کوې عبدالحیا. روغتون ته ځو. روغ سړی ولې روغتون ته یوسو؟ لومړی باید پښې او لاسونه مات کړو، بیا به یې روغتون ته یوسو. رئیس دای او زما خدایا، دا زما تلیفون ولې قطع کوي؟ دا فلمانه غونډې مه جوړېږه. سمه خبره وکړه چې څه شوي دي. هر سوی په روغتون کې و او ووته. ګایې ته مې وویل که هلته ونو ما ته په اړه خبر راکړه. په کوم روغتون کې و عبدالحیا؟ په کوم روغتون کې چې حمید و. درته مې وویل که نه چې رئیس هغه په جانب دی، ته اوس هم د حمید نه ملاتړ کوې. اوازه څنګه ده وروره؟ ګارډ وارډ و. موږ چې دلته نو څوک راغلي و وروره؟ که زه یې درته ووایم نو له تاسو سره به رئیس ما هم یو ځای رخصت کړي. دا څه رقم خبرې کوې اورهانه؟ موږ ټول د یو چت لاندې ژوند کوو. ووایا. زه زما ما راغلی و، الپر راغلی و، او هاشم راغلی و. څه یې ووایه؟ خو پام کوه چې چا ته ونه وایې. سمه ده، هله نو زرکه ووایه. له تا نه چې پوښتنه ونه کړم نو له چا نه یې وکړم. هاشم خپله خبره وکړه او ولاړ، ویل چې زه د ارسوی سره یم. مخکش عبدالله ازا چیزو؟ هر چیرته چې زه ته پخپل لاړ شه. زه در سره هیچ چیرته نه ځم. یعنی څه چې نه ځې؟ چیرته چې ځم ته هم باید را سره لاړ شې. وګوره، ته را سره ونه اوسې، داسره چې کوم غلط کار وکړې. آسنه مې مصاب خراب دي، ډېر مغه ګیګاله. نو Thank you.
سره داسې معامله نه وکړې. رښتیا وایي، خو دې سړي چې کومې خبرې وکړې نو زه مجبوره شوم چې داسې معامله وکړم. ورته مې وویل چې له ما سره مرسته وکړه، سر یې درته راوړم. تاسې له ما نه څه غواړئ؟ ها، که دې دروغ وویل نو سر به دې درنه پرې کړي. خو دا به یو وروستی ځل وي چې راته دروغ ووایې. د دې ژبه پرته له دروغو بل هېڅ هم نشي ویلی. هسې خوش زحمت مه وباسه. خو دا به یو وروستی ځل وي چې راته دروغ ووایې. اوس ته ووایه چې زه ارسوی او هاشم دې ولې په جنګ کړو؟ کین لوری ته تاو شه. وروره دلته څه کوې؟ د هاشم خان کور ته ورځو او ډزې کوو، بیا به وګورو چې فولاد علمدار مو څنګه بخي. عبدالحیا وروره، ته غواړې چې جنګ وکیا؟ ته کولی شې چې دا کار وکړې؟ نه نشو کولی. ولې په خبره نه پوهېږې عبدالحیا؟ هسې نم رئیس زموږ سیوری په تورې وهي، بیا ولې داسې یو کار وکړو چې په بمه مو وهي؟ دا سيزر لګرځم. مهرباني وکي کېنئ. بېرته نه دمخه ډېره مننه کوم چې زه مو یوازې پرېنښودم. په اصل کې موږ باید تا یوازې پرېنږدو. اوغلو بیک، یو شته او که شته ده، لکه چې کوم بل څوک هم شته چې ګډون کوي. اهو، څوک دی؟ هغه څوک چې په دې تشه څوکۍ کې کښېني په بله غونډه کې به یې ارومرو وګورئ. د پولاد کسانو نه به یي؟ زما خوشي انسانان نه خوښېږي. زموږ په غونډه کې د ګډون لپاره باید لږ تر لږه دوه کسه مثبت رایه ورکړي. له تاسې نه یو وم، هغه کس چې په دې څوکۍ کې کښېني څوک مخالفت ونه کړي. موږ پوهېږو چې ته له دولت سره اړیکه لرې، خو کله چې غونډه جوړیږي باید د دولت له ملاتړ نه برخمنی. مقصد مو څه دی عزت خانه؟ له استخباراتو او محکمې سره باید ډېره ښه اړیکه ولرو.
دلته هر څوک یو ځای کې ملګري لري، همداسې نه ده؟ هغه باید خپل ملګری او زموږ د غونډې امر او خدمت ته چمتو کړي. ازاد خانه، موږ دې مقام ته خپل ارامتیا له لاسه ورکړې ده، شپه او ورځ مو سبا کړې ده. همدومره چې دښمنان لرو همدومره دوستان هم لرو، خو کله کله ملګري له تا سره بې وفایي هم کوي. همداسې ده، دا د طبیعت یو قانون دی. خو هغه څوک چې زموږ له برکته چیرته رسیدلی دي، که وغواړي چې خپله ملګرتیا له موږ سره پرېږدي، نو هغه مقام او څوکۍ به ورته ادیره کې بدله کړم. عزت خانه، زه ستا په اړه ډېر ښه پوهېږم. ته زموږ په منځ کې تر ټولو ښه تجربه لرې، زه تا ته درناوی لرم. موږ غواړو چې له استخباراتو همداراز له محکمې سره خپله اړیکه ټینګه وساتې. دا چې ما په دې غونډه کې ګډون وکړ، دا زما لپاره لوی ویاړ دی. که څه هم له هیچ چا سره په سمه توګه نه پیژنم، خو په غایب کې پیژنم. پوهیږم چې هر څوک د ځان رئیس دی او خپل کار ډېر ښه مخته وړي. کله مې چې په تشه چوکۍ سترګې ولګېدې، فکر مې وکړ کیدای شي هر څوی غلو بیګ دلته داسې یو څوک وګمري چې زموږ اړیکه له نورو سره سمه ټینګه کړي. هاشم خانه، غواړې دا ووایې چې کوم هیوادونه زموږ ملاتړ کوي؟ امریکا، اسرائیل، او یا که اروپا، او یا که روسیا، څوک؟ ته زما په خبره سم پوه شوې ارسوی. زه غواړم پوه شم چې زموږ اړیکه له نورو هیوادونو سره څوک ټینګوي. ښاغلیه هاشم خانه، ته خو ډېر ښه پوهېږې، هغه کوم هیوادونه چې سازمان رامنځته کوي ډېره ښه آشنایي ورسره لرم او په دې کارونو کې ډېر ښه پوهېږم. شل کاله کېږي چې تم په دې مسله باندې پوهېږي چې په سویل سیمو کې موږ څومره کړاوونه ولیدل. هر څوک دې سازمان ته راغلي دي، هېڅکله یې وړتیا نه ده پیدا کړې چې په خپلو پښو ودرېږي، او هېڅکله هم نشي کولی خپل ځواک ترلاسه کړي، او نه داسې څوک پیدا کولی شي چې یو چیرته رسېدلی وي. هغه کوم کارونه باید چې موږ وکړو، هغه دا دی چې خپل قدرت ورته څرګند کړو تر څو د نورو هیوادونو ملاتړ هم په خپله ګټه ترلاسه کړو. نو ځکه زه هېڅکله هم الاسکندر غوندې ور په ور نه ګرځم. هغوی باید زما ورته راشي. په دې پوهېږم چې هغوی موږ ته اړتیا لري، خو ملګرو موږ هغوی ته اړتیا نه لرو. آیا تاسې کله په دې باندې پوهېدئ چې هغوی په دې هېواد کې سوله او هوساینه غواړي؟ کوم کار چې هغوی کوي هغه دا دی، چا چې ورته خدمت کړی هغوی خپلې مخې نه لرې کوي تر څو یو نوی کس ونیسي. کوم پلان چې موږ جوړ کړی دی بالکل لکه د هغوی د پخواني پلان غوندې دی. زه فکر کوم چې هغوی اوس دا ډول پلانونه هیڅ په نظر کې نه نیسي. یا شرخانم، د هغه کسانو له ډالې نه دی چې تلیم د هغه له تجربو نه او معلوماتو نه یې ګټه اخیستې د ملګرو. یا شیرخان سمه خبره کوي، کومه غونډه چې موږ جوړه کړې ده د هغوی له زړو پلانونو سره ورته والی لري، خو د هغوی او د موږ د پلانونو تر منځ یو توپیر خوشته. اوس موږ شخصي اردو نه لرو، بلکې موږ په خپله یوه اردو یو. دا معلومه ده چې موږ پولیس نه لرو، خو موږ ټول د خپل ځان پولیسان یو. موږ ځان ته کوم رسنیز ملاتړ نه لرو، موږ خپله ځان ته رسنیز قوت رامنځته کوو، او نه هم کوم سرنوال زموږ ملاتړ کوي. موږ په خپله یوه سرنوالي رامنځته کوو، داسې کوم تجار نشته چې زموږ نه ملاتړ وکړي. موږ خپله د ځان لپاره تجارت رامنځته کوو. اردو چیرته ده؟ زه خو یې نه وینم. پولیس، رسنۍ، تاجر، حاکم، زه خو یو هم نه وینم. تاسې د داسې یو څه په اړه غږېږئ چې پراته له تا یې بل څوک نه ویني. د همدې لپاره دې موږ دلته راټول کړي یو. هر څه ویني هغه هم دانه دانه. هغه کوم څه چې نه ویني د هغه په اړه درته معلومات درکوم، د هر څه په اړه. همدا اوس یې وایي چې زموږ دا ټولو اندېښنه لرې شي ښاغلی ارسوی. باید قسم وخوړل شي امی جانه،
یو ځل زموږ نوی نومان راشي بیا یې درته وایم. د احتراماتو په وړاندې کولو سره زه غواړم د یوې موضوع په اړه تاسو ته عرض وکړم. اردو رسنۍ څارنوالۍ او پولیسو ته د دې ټولو لپاره ډیرو پیسو ته اړتیا ده ښاغلو. زه په اصل کې په دې نه پوهیږم چې د دې غونډې غړي ټول څومره سرمایه لري، خو اټکلي ویلی شم چې دلته په پوره اندازه پیسې نشته دي. موږ دلته د دې لپاره راټول شوي یو تر څو د خپلو ملګرو سرمایه شتمني ډېره کړو. د بل هر چا نه زه درته د ډېرو پیسو ژمنه کوم. په ترکیه کې پیسې دومره ډېرې دي چې آن کولی شو او دوه قوي اردو رامنځته کړو. دا درته جدي وایم. ستا دنده ډېره مهمه ده. موږ نغدې پیسې راوړو او ته به هغه پیسې لا پسې ډېرې کړې. ما یا باز د ښاغلي ارسوی اوغلو بیک په نامه ډېرې پیسې پیدا کړې، دومره ډېرې پیسې چې فکر یېم نشم کول که زموږ دا یووالی له منځه لاړ نه شي. د اشر خان پوډه او د عزت خان نم نور توکي را قاچاق کړو او د اشم خان د قدرت نه ګټه پورته کړو. زه تاسو ټولو ته ډاډ درکوم چې پرته له دې چې لاپې ووهم د یوې میخانې او پارکینګ نه به په میلیاردونو میلیاردونو پیسې لاسته راوړئ، هغه به هم په ډېر لږ وخت کې. دا هر څه د دولت د ملاتړ نه پرته امکان نه لري. مراد جانه، د دولت دفاعي دستګاه ډېره ضعیفه ده ګرانه. هغه چاته چې لاره ورکوي که هغوی د خپل حد نه مخته لاړ شي، پرته له دې چې له منځه یوسي بله لاره ورته نه لري. هر څوک چې زموږ د لارې خنډ وګرځي هغه به له منځه یوسو. په یادېږي د کله چې ما د ماماتي باج زوی وواژه، آن کله مې چې خپله کورنۍ ووژله او کله مې چې په هغه هدیره باندې برید وکړ، نو له ډېرو نیوکو سره مخامخ شوم. ما ته یې ویل چې ولې دې داسې یو کار وکړ. دا ډېره ښکاره ده چې ولې مې داسې یو کار وکړ. که زموږ دښمنان په دې پوه شي چې هغوی څه کمزوري لري او څومره ډارن خلک دي او پوه شي چې موږ څومره په خپل کار کې جدي یو، په دې کې بریالي کیږو. نن نه دولت، نه هم سازمان او نه هم بل څوک د دې جرات لري چې موږ سره وجنګېږي، ځکه چې ډارېږي. هغوی غوښتل زموږ په وړاندې عملیات په لاره واچوي، زموږ لاسونه رانه پرې کړي، خو موږ به د هغوی خپې ورباندې پرې کړو تر څو هېڅ داسې یو کس پیدا نه شي چې موږ ته زیان ورسوي. نوی دولت به هم د دې اړتیا پیدا نه کړي. اوزه هر څوک چې په هر شي باور لري قسم دې وخوري. انجیل، تورات، قرآن شریف او یا هم پیسې، قسم به وخوري چې زموږ ټولنې ته به په ډېره صادقانه توګه کار کوي. که خیانت پکې وي نو د سزا په وخت کې به نه وایي چې په ناپوهۍ کې مې تېروتنه وکړه. څلور واړو کتابونو کې د خیانت سزا معلومه ده. هغه څوک چې په پیسو خیانت کوي د هغه سزا معلومه ده.
تر ټولو په پاک او سپیڅلي کتاب قسم خورم چې د ژوند تر پایه شیبو پورې مې تاسې ته او ملګرو ته مې خدمت کوم او خیانت به هیڅ نه کوم. دا چې په تاسو ټولو کې مشر یم، زه په دې سپېڅلي او پاک کتاب قسم خورم چې د عمر وروستۍ شېبې به تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. په دې کتاب قسم خورم چې د عمر تر پایه شیبو تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. زه قسم خورم چې د ژوند تر وروستۍ شیبو تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. زه په دې شیانو عقیده نه لرم، تر هغه مې چې روح په وجود کې تاسو ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم قسم خورم. قسم خورم چې تر آخر سلګۍ پورې به تاسې ته او خپلو ملګرو ته خدمت کوم. ژوند تر وروستیو شیبو به مې د خپلو دې ملګرو په چوپړ کې یم، زه قسم خورم. که تا هر شم د ځان سره نیولی وای اوس بار سوی هیڅ شی نه و پوله ده. هر شم ولې؟ هر شم ډېر مصالح کسان لري، په دولت کې ډېر باور لري او ډېره پېژندګلوي هم لري. کېدای شي 3000 کسان ولري او که وغواړئ 1500 ته هم رسولی شي. ارسوی نشي کولی خو هاشم دا کار کوي. ارسوی په 1500 کسان اردو جوړوي. د څه شو اردو؟ حمید عبدالحی ته ویلي چې د اردو مشرتوب یې په غاړه واخلي. آیا په رښتیا هم داسې خبره ده پوله ده؟ ولې تانه یې د کومې دندې غوښتنه نه ده کړې؟ نه، ما نه شرمېږي چې راته ووایي، هم راباندې باور لري او هم یې نه لري. نو دا د اردو مسله ده. اوس پوه شوم چې حمید یې ولې غوښتی و پوله ده، او د څه لپاره یې عبدالحی هلته لېږلی و. غواړی چې د پخوانیو کسانو نه ګټه واخلي. مدیره، حسن هم همداسې ده. داسې نه ده، د دې کسانو یوه برخه یې لویو ښارونو ته لېږلې ده پوله ده، په ځانګړې توګه هغه کسان چې ډېره تجربه لري. وروستیو پلانونو ته یې ساتلی دي،
دم ګړې هغه په قانوني کارونه باندې بوخړې دي او فکر وکړ چې څه ترل شوې دي دا ترل شوې بسته دا په شوې دي پوله ده هغه غوړې سمره کسان د ځانمرګې بریټ لپاره تیار کی فکر کوم لک تر لګه زر کسا زر کسا ډیر نه دی دا بل کومه پیدا کی پوله دلم داره هم په دولت کې او هم د دولت په سازمان کې ځینې کسان په دندو ګمارلې دي زر کسا خو دومره ډیر نه دي په دې زرو کسانو کې لږ تر لږه سل تنه یې په سازمان کې دی پوله ده دا ټول یو خیال دی هغه چا چې په سهیل لویدیځ کې دنده ترسره کړې ده هر یو له ځانګړي فکر او تجربو نه برخمن دی پوله ده فکر وکړه دیرش کاله کېږي چې سازمان مجادله کوي وایي دیر زره کسان یې له منځه تللي دي خو د کسانو شمیر کې کمښت نه لیدل کېږي که څه هم د دموز باغچیانو کره شمیر معلوم نه دی د کسانو له پلوه هغوی هیڅ کمی نه لري که په پلټونو پیل وکړو نو دې پایلې ته به ورسېږو چې لوی اسکندر هم د هغوی کسانو له ډلې نه دی چې د همدې سلولو په منځ کې یې ژوند کوو د اسکندر په څیر د انسانانو راپرول موږ له لویو ستونزو سره مخ کوي څنګه چې تا خپله ووایې که دوی خلکو ته دوکه ورکړي سل زرو ته رسېږي خدای سل زرو ته پیسې له کومه کېږي دومره پیسې څوک ورکوي هر څوی هرومرو کوم پلان لري دا چې پیسې له کومه کېږي په دې زه هم نه پوهېږم خو که پیسې پیدا کړې نو پوه شه چې یو سل زره کسیزه اردو یې جوړه کړه په دې ډله کې به لس زره هغه کسان یې چې د دولت د ساتونکو په توګه له دولت نه به معاش اخلي پوله ده یعنی دا هم د کفارو کار دی باور کول څېړنه کول او پیدا کول دا ستا دنده ده ته د ارسوی او اسکندر تر منځ توپیر نشې کولی د اسکندر یوازینی درد و چې په دولت کې یو څو څوکۍ ترلاسه کړي ارسوی هیڅ د دولت په کیسه کې نه دی پوله ده هغه د دې په فکر دی چې خپله یو دولت جوړ کړي د هغه د زندان ته د تګ لپاره کوم لامل ځکه چې په ترکیه کې د هر چا په اړه هر رقم ثبوت چې وغواړئ له ما سره شته دی ثبوتونه دې ورکړل که ته د ارسوی سره په یوه کوټه کې وې بیا دې نه ورکول زه ارسوی ته یوازې یو شی ورکړم جارونکی مرک ثبوتونه چا پورې اړه لري د هر چا نوم دی چې په فکر کې ګرځي راته ووایه د هر چا په اړه یو ثبوت شته دی هر چا چې ورانی کړی موږ سره یې ثبوت شته که کوم قمندان ناوړه کار کړی موږ سره یې ثبوت شته چا چې رشوت اخیستی ثبوت شته دی هغه چا چې له ګاونډیانو هیوادونو سره اړیکه درلوده هغه ثبوت هم شته که رښتیا ووایم د رسنیو په پرتله موږ د ثبوت په توګه ډېر اسناد په لاس کې لرو پوله ده هر رقم جنایت صرف شوي دي د هر څه په اړه تا ولې دا خله ارسوی سره وکړه ځکه چې زما په خلاف هم شته زه فکر کوم چې تا د شکنجې له امله دا کار کړی دی نو بیا مانه یې ولې پټوې د دموز باغچیانو په خلاف زه ډېر اسناد لرم د دې هر څه منبع څوک دي کومه منبع نه لري ته هیچا ته هم وړیا څه نه ورکوې پوه شوې ارومرو یې کومه کاپي شته کېدای شي ارسوی پیدا کړی ماته ای پترکه ورور جنجال مو جوړا یو اختر ورکو ورنزو یو زلی آشم راشی قدر سوی سره اوزه شی بیا با او گوری چه زسا کون و بای گوری